يعرف. وانت انت سبت راسا كل بري، راسا كل بري ده خوال خوال بانشمنت راسا، فار فار سي راسا خوال خوال بانشمنت راسا، يا بس خوال تزم يا بتا خوال تزم بس. على كانوا ده قول ورين سر مكمل خوال خوال بانشمنت ده دبل تاب. ده دبل تاب كده سر كسان ناس كده ما نجيه مكمل. ده كأنه تاكو تاكو غورا زان ده بارا سوتش كده ده لا ده بارا مسوتش ما كذي يوم راس ده لا ده نده دلالام چکر وې ده خو ما ته وګور دې ګلوري نه سره لګ دې خپل طرف ته لاړ شي ګلوري نه خراب شې وي ها بدل شو ها ځان ډنګره وم کنه زه کاری وژنه نه نه و چې خزه ګوره د پښتنو نه خو پښتنو د څه ډګلې ډګلې خزه خو خې چره غي کې نسی چې پتا وته لګي چې خزه ده ها نه و چې خزه باندې څه کې په دویم گزار ټیزر چې لړ په خدای دې بي خو بچ زرا خلې نه لګاډ وړه وګور جنې نانا پنشمنٹ بے حیا نہ کوما خ حیا دار پنشمنٹ ور کوم گلوری نی منز درزی گلوری نی پنشمنٹ کے براتا منز کے اورے براتا او کے بنا اورے براتا منز براتا اورے سبحان اللہ بشورو اچے ہاں ہاں تے تو لورز لکا پب جی کیرل تا زه په پبجی ماستر یم، مره پبجی موبایل ماستر. پدنه ته د مانه د پبجی ته پوسوالې کې پردیسی ویلکم. نو زه ګورم تا کنه ته داسې پبجی کې لګیا یې. غریب خلک یو، عجیزه خلک یو، کلم په یوټیوب ګوره، کلم په فیسبوک ګوره، کلم په ټیک ټاک ګوره. نو ته خو ښکلې جینې دی، خو ما ته وګوره، زما غونده کې یو ښه خاوند سره زندګي تېره کړه، واده وسه وکړه، ښکلې غونده کې دی، خو ما ته کور ناسته یې. زه به لګیم ذلیلېږم مه کنه، ته ځان ولې ذلیلې؟ زه یم کنه ذلالت دپاره، اصلا به تېره اخ اخ کولی کور کې بناس ته په یو عزت کې بناس ته نه مو زه تا ته زمخ کې لیدلې مو ست به ولې د لم نو سره ته دا خبرې کې چې ته خو دې سلام هم ما ته نه را لېګل الا کدا س شیخ وړیا دا بل شیخ وړیا الا کدا خد مات خوند کې زړه وړي ولا کا مات خوند کې زړه وړي هغه شی ولې ما کدا س خوند کې زړه وړي کنه یار نو دا اوس دې ها کاکو مړه دا شیخ وته کولاو کا کنه نو اکه دې دکه شیخ غستو کنه مړه خاما دا شیر ولای دکه شیخ دې ته مورولې اینه ته ماته دا کار ازلا غون تیرولا چې دا دې ته دکه زړه ورولې ګلورین ګپ لګو ما خپنه شه ګورې ها قربان ګورې تا تیرې د پر راغلې ما په خدای قسم کدی ل راغلې چې اتا ته غلطه خبرو کوم یاد دې سوچ مې ګورې ها پلا ها مې د مشر رور د موبایل د شاپ دلته ابتتا واغلې راغلې ځکه نن دا ټیم ز خپل پبجی کې لګیا ما ها ها تا رور دکان خلاص کړو موبایلو دویم د کډریم د دریم دکان دی او ها هغه دلته اوپننګ واغلی راغلی بس اوس دلته ناست یو نو به ته ځکه اوسګارو ما تاسو نه میچ لګورو ښا الله دې کامیاب کینو هغه رسنه زمونږ لکان لکه ما چرته جن کو سره میچ زج ډیر کړم نه کنه مونږ لکان هغه پبجی کې ګپ لګو ډیر آزاد ګپ لګو کل نه کړی یو نیم خبر خپل انداز یو چې اسن استا جوړه په وو دغه دې سګور ښا او کنه دا ګوره هغه ریسټورانت خلاص شو کنه او ریسټورانت او دریم میاشه فائدہ کوي کنه بس نارکه کې پکې پښاور از لګوند کې ګور از د ټول ریسپیکټ کوم سپیشلی ک دلته کې ګلوري نه ناستره نو صدا مسته نه نه ناستره ټایم پاسي کوي ساتيري کوي پریشان ده ذهني ټینشن لري لگا ز ټول څه غپ لګوم کله کله مونږ هم څه یو خبر نه مسي وا کوم پرشته خو نه انسان مې یو نه لاس خبره غلطه کومه ها دې ټیک ټاک کې خلک کوئی ما بلیونو نه بل بلیونو نه مو غټل ما دا او ما غو مو غټل اپ نو لخوا تنزل لسو زرو غړې مې چولې او غم پر د سانو دا او برو انا نه هم اکه څنګه دې خوخه ده پیٹر ملو شو
ما شاء الله سانو دا سيستم ده بير بيست كارل ما غبن كده ودا لر كده ما ده مزه ده راح سانو دون خولي هوا كده بس بير زبر بس نا زه کولو ده زه مال خون نه راکی مال زه دغه دو کټو مزه ده سه مال مزه راکی ما بند کمره خوخه ګلوري نه لاړه مخه لاړه ما ګلونو ده نه خوشاله اوس سلام علیکم سلام علیکم زو ده غیمه که خوشاله اوس او کنس خسان اوزو گیم ته راځي نه درزم گیم ته اله گیم ته زکه نه درزم چې اورورا گیم غریب خلک کوي سیدا زه غریب خسرې خو نه یم زه مالدار سړی یم ورور ټوک ټوکر سړی یم دغه 15 لک روپیا غریب پرتی دی ما دې چیلنج را کړو زه ما پښتانه رونه شته کړه ما ته وته غریب نه ما ته ګور پښتون کوم غریب نه وای کني ستا د جیب د 15 لک روپیا او خپل واچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام کمونو کې هونډا سیو کې نبوسی تماغه ولا قسم روډ کې غوړې او هونډا سیو کې در سره قسم په خوره ولا چې ډېر نه ولا قسم دې سانو دوه مورز د لایف راغلې مې کې خو ما وته سر